سورہ احقاف آیت نمبر 17 دویم رکوع شپږشتم سپارہ صفحہ نمبر 8 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذی قال لوالديه اف لكما اتعدانني ان اخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين صدق الله العظيم. سورہ احقاف آیت نمبر 17 دویم رکوع شپږشتم سپارہ صفحہ نمبر 8 پتا سورہ چی موږ دې خبره کړې و چې کوم بچي د مور او پلار فرمان بردار دي نو الله رب العزت د هغې دپاره چې کوم د جنت زیري ورکړي دي هغه بچو ته هغه خلکو ته او بیا د هغه فرمان بردارو بچو صفات ذکر دي چې کوم بچي د مور او پلار فرمان بردار دي نو دي چې کوم دی درې قسمه دعاګانې کوي یو دعا چې کوم دی د خپل ځان لپاره کوي دویمه دعا د خپل د مور او پلار لپاره کوي او دریمه دعا چې کوم دی د خپل بچو لپاره کوي دا د فرمانبردار د بچي نتیجه ده او د هغه صفت دی دلته چې کوم دی الله رب العزت د نافرمانه د بچي ذکر کوي کوم بچي چې د مور او پلار نافرمانه دي د هغې نتیجه الله ذکر کوي نتیجه دا ده چې الله فرمایي انهم كانوا خاسرین چې دغه بنده چې کوم دی خساره موندون کې دی پهلنې دا د مور او پلار نافرمانی دا چې کوم دی په ګناه کبیره کې ګورې راځي صرف د مور او پلار نافرمانی په دې ځای کې کیږي چې یو کار داسې دی چې دا د شریعت خلاف دی او ته په دې خبره باندې مطمئن یې چې دا شی چې کوم دی د شریعت خلاف دی ستا په هغې باندې مکمل مطالعه ده تا سره مکمل په هغې باندې دلایل موجود دي مثلا پلار درته وایي چې مونځ مه کوه پلار درته وایي چې حج ته مه ځه دا داسې خبرې دي چې په دې کې چې کوم دی بیا به چې کوم دی د مور او پلار فرمانبرداري به نه کېږي دې کې به فرمانبرداري چې کوم دی هغه د الله تعالی کېږي د دې نه علاوه چې نورې کومې دنیاوي معاملات دي دنیاوي معاملات ډېرې خبرې داسې وي چې هغه موږ ته صحیح ښکاري خو د مور او پلار د تجربې د مطابق هغه د نقصان خبرې وي نو په هغې کې به د مور او پلار فرمانبرداري پکار ده او په دې کې چې کوم دی الله رب العزت صرف یو ټکي ذکر کوي اف لکما اوف چې کوم دی دا بېزارتیا ته هم ویل کېږي لکه مور او پلار ته سړی چې کوم دی داسې خبره وکړي چې زه د ستا نه بېزاره یم معمولي دې خبرې باندې هم الله خفه کېږي یا یو بنده داسې دی چې د مور او پلار ته خو په خوله باندې دا خبره نه کوي خو د دا عمل داسې دی هغه عمل نه دا معلومیږي چې دا بچي د دې عمل په ذریعه باندې مور او پلار ته جواب د دې خبرې ورکړي چې زه د دې شیز نه بېزاره یم نو الله فرمایي چې انهم كانوا خاسرین دغه اولاد چې کوم دی خساره موندون کې دي خساره اوس خساره څه ته ویل کېږي بنده ته خساره به څنګه میلاویږي نو یو په دنیا کې نقصان دی په دنیا کې نقصان دی مثلا پلار چې کوم دی بچی ته وایي چې بچیا دا کار مه کوه او بچی دا کار وکړو نو کېدی شي چې الله پاک وله په دې کار کې نقصان ورکړي دنیاوي نقصان دی او آخرت کې د دې نقصان دا دی نقصان به دا وي چې دلته چې کوم دی الله رب العزت اولاد ته دا یو حکم کوي چې تاسو د مور او پلار فرمانبرداري کوئ نو الته چې کوم دی د مور او پلار نافرمانی چې وشوله نو الله تعالی به هم د خپل د وینا تپوس کوي
چې به ما تاسو ته ویلو چې په دنیا کې به د مور او پلار فرمانبرداري کوي تاسو نافرمانی ولي کړی دا نو په آخرت کې به هم باقاعده د دې سکیږي یا د دې به تپوس کیږي نو انهم كانوا خاسرین په دنیا کې هم نقصان دی په آخرت کې هم نقصان دی لہذا نتیجه د دې خبرې دار او تعالی چې د مور او پلار څخه پکار دی فرمانبرداري وکړ د آسان خبرې دي نو الله پاک دلته نافرمانه د بچی ذکر کوي او د داغي د پاره چې کوم د عذاب ذکر کوي والذي او هغه څوک چې قال لوالديه دی ویل خپل مور او پلار ته اوفل لكما افسوس ته پتا سومان دي یا زستا سو دوانو نبی زاریم اتعیدانینی آیا وعدرا کوي تاسو ماته ان اخرج چې زب دوباره راوستلیشم وقد خلت القرون من قبلي او حالانکه تیر شوی دي امتونه لما روان دي وهما يستغيثان الله او دا دوانه فریاد کوي الله ته د امور پلار فریاد کوي الله ته ویلک استتبه او شاء من ایمان نوړه ان وعد الله حق بشك وعد الله تعالی رښتونی ده فيقول ما هذا فاستنا فرمان بچي وای ندیدا الا اساطير الاولين مگر قصيده پخوانو خلقو اولئك الذين هم هغه خلق دي حق عليهم القول چې ثابت شو په دې باندې وعده د عذاب في امتن کې قد خلت من قبلهم چې تیر شوی دي لدوی نوان دي من الجن والانس لبريان او انسانانو انهم كانوا خاسرين بشک دیو نقصان مندون کې اخر کې نتیجه ذکر شو چې کم بچی کم خلق د مور او پلان نافرمان دي او انهم كانوا خاسرين بشک داخلك سری نقصان مندون کې ولكل درجات مما عملوا او هر یو د پاره درجه دي مما عملوا فسبب ده هغه عملونه چې دوی وکول وليوفيهم او چې الله په پورا بدل ورکړي دوی ته اعمالهم د دې عملونه وهم لا يظلمون او په دې به ظلم نکېږي ويوم يعرض الذين او کوم ورځ به پیش کړي چې هغه خلک کفرو چې کافران دي على النار په اور باندې اذهبتم تاسو ختم کړل طيباتكم خپل د مزوش زونه في حياتكم الدنيا د دنیا په خپل ژوند کې واستمتعتم بها وفائدہ واغستل تاسو باغې کې فاليوم تجزون بس پنن اورستاسو ته درکولی وشي عذاب الهون د ذلت عذاب بما كنتم تستكبرون زکه تاسو به تکبر کولو فی الارض بزمکه کې بغیر الحق پناحق وبما كنتم تفسقون او په دې د وجه تاسو به نافرمانی کوله واخر دعوانا الحمد لله